چه دا ٹگئی دنیا دیلا دوام نی دا ٹگئی ایس شے نی چلی دا غراز سوخت پوری پٹوی لیکن یو رز دا سراشی چه دا راز فاش پا دنیا کی پا جون و منافقانو دا کوشش کولو چه مونگا مسلمانان پا تیاره کی اوسا تو خپن زان او مال تینا بچ کو نو دا مرگ نرستو با بیاتی چل کی خبر دا انسان خود دنیا ندا خبر خود آخرت تا نو دنیا کی دا زان بچ کو نو دا مرگ نرستو با چل کی چل کی بیا معاملہ خطولا دا مرگ نرستو او دا آخرت تا او بیا آخرت کتا سو خیالو کی دس شے دے چا اللہ دے امان را کی اڈو سکوینا نو رشفت نشتا شفارس نشتا رور نشتا پلار نشتا دوست نشتا عزیز نشتا تربور نشتا خزا نشتا سوا دا خدای نا بل شے نشتا نو تب راز پٹ سنگا وسا قرآن کریم کے رازی تب چالاکی کے چالاکی ام کار نکی اس چالاکی خوب دداس چاپ مخ کی اوکی کنے چاپ دوکا کرے نو خدای مخ کی بسنگا چالاکی او خدای مخ کی سوک چالاکی کو لیش اللہ فرمائی بل الانسان علی نفسه بصیرت ولو القا معاذیرا آر سڑیتا دا خپل زان بمعلومی دتا بپتی ولو القا معاذیرا اگر کہ خدای تڑے روزرو نہ پیش اللہ بوئی داستا نفس تا تا پخپل معلوم دے داستا زان تا تا پخپل معلوم دے کہ یقین دے نرازی نخلب والا بن کی اولا سنو تا بوئی چوائی پتا سوی دنیا کی چکڑی دا زمونگ لا سنا بشوروش یا اللہ دائی کری دائی کری دائی کری سترگو تب وای وای پتا سوی چکڑی زمونگ سترگی بچ ہوئی او بیا پا پاکستان کے با زمونگ سترگی دا چشی گوائی ور کئی کم سترگی چشپا و رز پا ملک دا غنڈس کو تماشو تا ناست پاکستان اگورا نن دا خدای پا عظیم قہر اختا دے پا و رز دا غندس کو تماشو تا ناست جنکے ور تا ناستی خزے ور تا ناستی ماشومان ور تا ناست الکان اگورا وڑوکی وڑوکی ریڈوگان پلاس کی نیولی پلا رزی و وقت نیولی الکا داد سکے وی جی می چاورا ما می چاورا ایت دا امیر صاحب پا بمو لگی می چاورا جماعت تا ولی نزی بدبخت تا قرآن ولی ناوری حدیث دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولی ناوری اب بدبخت قوم قد خدای پا قهر اختا قوم دغسترگی با خدای لطس جواب کئی چکم استرگی 24 گھنٹے دغنڈس کو تماشی کئی بیا ملکون اوگو را سم راہمیت والا ور کرے کرکٹ میچ پاکستان اگٹلو نو دا پاکستان ظلمی چی دی
دا پجامو کې نه ځایږي چې د کرکټ میچ مو ګټلو د کرکټ په میچ ګټلو کار نه کیږي هندستان ګټل غواړي د کرکټ په میچ ګټلو کار نه کیږي بیت المقدس قبله اول د یهودو نه آزادول غواړي کرکټ ګټلو کار نه کیږي انڈیا گٹل غواڑی روس گٹل غواڑی کرکٹ دے او گٹل نو چا ملک دے ٹیپر نو بیا جینا کئے ورتا وڑے وڑے کاپائے رو بغاسی نو بیا دا لکانو نا پی نوٹ چا شیخ لی دا دا چال لون دی اندوی دی سکڑائی دی یہودڑی دی انگریزڑی دی دادا غاٹو غاٹو مسلمانانو لونا دی او پردی علکانو نا پا ڈیری کے دسخط اخلی چھ دا بستار کارڈ ما سرف رو زمالور پردی علک لکاپای رو باسی او اغالک توئی چھ ستار کارڈ با ما سرف رو دا آغا ملک شو دا آغا وطن شو نظمون سترگی با چه چه وقت که خدای ورطاوی چه دعای پا تاسوی چلی دل یا مون سترگی با چه ویو عزیزانو عرض داو چه دا طول یو خوب ده نن دین چه ده یو خوب ده آیا بزرگ وی زندگی خواب ہے دیوانے کا زندگی خواب ہے دیوانے کا نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا جون دلیونی خوب دے نہ پخپلا پوئی گیا اور نہ بل پویولش زندگی خواب ہے دیوانے کا نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا ہوئی زما عزیزانو دی مخ کے آیات کے اس خبر را روانہ دا ار سڑی تبا آئینہ پلاس کے ور کریش دا سی ور تزم گورم او تا سمرتا ہوا چه زما سحال او ستاسو سحال دا دیپ بدل کی چه زوائم چه دا شے غلط تے دا غلط تے دا غلط تے دا غلط تے تاسو پروگرامو نا جوڑا ہوئے چه دل کم گولا تیار کو چه دیپی اولو چه غلیشی او مونگ تی خلاش عزیزانو ز یو انسان ہیں زب مرش زب مرم یا رز پیدا مرگ لے خدا خدای دین پچا پوری موقوف نہ دے کم نشتر یا کم استن د کنینو چی دا پاکستان قوم نن ملیریے تبی نیولے ہوئے که زه ډاکټر یم او زه مړ شو الله به بل ډاکټر پیدا کوي او تا ته به د کونینو ستن ضرور وایي ځکه چې ته به بی د کونینو ستنې نه نیسي ستنې وال په یو ډاکټر یا کمپوډر پورې موقوف نه وي هغې له بل ډاکټر پیدا شي یو ډاکټر مړ شي دوه لکه ډاکټران نوري مریض وله بوزي چې جی دا تبې نیولی دی ستن ورته او ستن ویم در تبیا ڈاکٹر در تاوی چه پلاس درد کئی پدا پدا سنبائی کئی در تاوا نبیا ورطا بی اختیارا پر تک پرانی زی
او ځان ورته بربند کی او در تستن دل ببل پیدا کی دل ببل پیدا کی دل ببل سلیمان علیہ السلام چې وفات کیدا اسرائیل اور تراغه تیارې کوي د بیت المقدس تعمیر می اخته کړي دل صبر وکا ورته وې د خدای کارونه پتا پورې موقوف نه دي تب روانه کی او دل ببل سلیمان پیدا کی دا اتمام حجت بکی اتمام حجت دا مانا چت سبا ونه وای چې خبر نو ماته چاویلی نو باناون نو پہاڑا لار در تلاری نیولی دی دین لار در تنیولی پکور در تا ڈاکا واچائی سلور پینزه کسا تبلیغیانو پشکل کے درشی دروازه در تا وٹا تروزی پتشو ور تلاس کے دی سوائی وی جیدہ یو سو مرگری دی دا خدای دا دین دعوت روڑے دی چی تلک جماعت پوری راشای یو سو خبری باس دا دوی غار اخلاس شو استا بیڑی تبا شو عمر لده کور روان شو ستاپ لار و نکچ روزی نو بانا بانی شکوله وی بتا ستاپ اینزش پگ ما شمان نور آگلی علکان در تا نور آگلی و در تاوی چه دا خدای دا دین دعوتم راوده نو لک خوب تلی وی جماعت تا چه دا دوی چوی تاسو خیال را گئی نو ار قدم بیار تا اتمام حجت کی چه سبا سوک داونه وی چه ز خبر نو ما تا چاویلی نو نظم عزیزانو عرض داو چه مون جون چه ده دا یو ناول شو پوی گنا بیاد خپلو بدو احساس امراتا نکی چه ده زبط کو یو گناہ دا او یو احساس گناہ دا گناہ خسری نوشی و چی دا دا گناہ احساس ورطا نکی گی دا دیر بدا خبر گناہ وشواو تا پخپل گناہ پیمانش التوبتو الندام توبہ وی دیتا چی سڑے پخپل گناہ پیمانش بدے ماف منتا تصورم نکی گی دا خپل گناہ احساس امرت نکی لویا بدا او عظیم ظلم دا دے اے چاہتا دا خپلی گناہ احساس ہو زما عزیزانو اللہ فرمائی چی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ باغا وقت کی چی دی منافقانو تاوے لیشی چی تاسو فساد مکوئی پس مکا کی شرارت مکوئی شیطانت مکو دوی چوئی قالو انما نحنو مسلحون منخو نیکانیو الحمدللہ پلارم مسلمانو نکم مسلمانو من مسلمانانیو من سکری نن سور لس وکال رستو دا منافقانو حال او سور لس وکال بعد اسے تماشا کوئے یو لوئی نلوئی پلیت او مردار رونی سا لیکن دا سکے ولی سکو بتا دیر بزرگ راغلے شکر دے مسلمانانیو پلانے دے ڈنگلے دے چالا کی لوئی نلوئی پلیت او مردار احساس دا گناہ عزیزان چاکنے سار کورنر روانو یو دو سڑی پلار رال مرزان الاس نا یو بل توئی چی یار زما دے مرز پن کمال اڑو مخ ناڑو زدا سی خپنی ولے شما ور پسیرو رو راتلم ودا خبر دے سشی برکت تے چارام تے نپرے دے
د شپې مې ملاس کې نیولې. دا داسې یو ارامي شی دی چې ارام لی پرېږدي بیا بېغیرته شي. جنگ نه کوي. سوچ مې کولو چې خدای دې خراب بدبخت و ظالم. تعذیب د حیوان حرام دی. 24 گھنٹے پلاس کے مرض نیول او ځان گرول و قدر تیم نہ پرے خودل دا دی گناہ با پچائی دا دی گناہ با پما نہیں دا دی گناہ با دا وقت پا حکومت واللہ کا دا دی گناہ پا مائی ما والی دی علماء خپل فرض ادا کری دی پارا زمانہ کی دا دی گناہ با پا حکومت وقت دی دی لوی دلیل شتا لوی دلیل عمر فاروق تقریر وکړ او صحابو ته وی چا صحابو واوره زما دی په خدای قسمی که د دریای دجله په غاړه یو سپی د تندې مړ شي اوم به هم تپوس الله د حضرت عمر نه کوي. دریای دجله عظیم دریاب دی او د هغې په غاړه چې سپی د تندې مړ شي عمر فاروق وایي تپوس به خدای زمانه کوي چې ستا په دورې حکومت کې یو سپی ته ولې دا تکلیف شوی او چې د تندې مړ شو. د چا په دورې حکومت کې چې د سپو کھاړې لګي او سپی جنگیږي. د چا په دورې حکومت کې چې د مړزانو کھاړې لګي او په 15 او 10 زره روپۍ شرطونه ایښوي. د چا په دورې حکومت کې چې د اسونو ریسونه کیږي لکه په لاهور کې چې کیږي. حیواناتو سره چې دومره عظیم ظلم د چا په دورې حکومت کې کیږي الله به د هغې تپوس د هغه وخت د حکومت نه کوي. ما په خبرو پوهېږي مانا به نه کوي مانا به یې اله تپوس کوي چې زه حکمران یم زه حکمران یم او زما په دورې حکومت کې چاته دا تکلیف وشي زه بیا ذمہ وار. حکمرانی خو دې ته وایي. حکمرانی دې ته نه وایي چې یو سړی 24 گھنٹے د ملک د آبادی او د ملک د تحفظ او د سالمیت سوچ ورسره نه وي بلکې 24 گھنٹے ورسره سوچ دای چې زه به څنګه باقی پاتې شم زه به څنګه باقی پاتې شم. د ملک خدمت خدا سی نه کیږي. عزیزانو د امیر المؤمنین عمر فاروق زمانه ده. د شپې راوتی دی په ښار کې گشت کوي یوازې نن به د شپې د تاڼې او تاڼېدار هم یوازې نه روځي چې څو پورې غارت ورسره نه چیجای امیر المؤمنین یوازې راوته او د شپې گشت کول. سورز هم که خیال کړی زمونږ دا صدر صاحب په سایکل سور شوی نو فوټوی چې په اخبار کې راغی نو مونږ وی چې آی های په سایکل سور نو مال مونږ په خرس ورېږو خیر دی او که دی په سایکل خبره ده هغه چا کوه چې څوک د بدې ورځې سار مزدورۍ ته په سایکل ځي خوارۍ ته په سایکل ځي. سایکل خو بیا هم ښه شی دی
واید آغا چا چه بیگانه روٹای ورطا خزا پا پیس کپوری اتری او سار ده تاٹکی مزدوره تروانی خبر داغا خلکو کوا او پینزی اشتروپای بیگالا پا تاٹکی لسم چت تا خیجولو باندی او گتی او مازیگر چه کور تراشی ماشومی ناجوڑه چه ڈاکٹر لیبوزی ماشوم نو آسی ٹیزن ڈاکٹرم شل روپے فیس دے و یا رب چه حکمت اس کے نا کساں کساں شدن بہ حکومت پاکستان ہم بابو آن دو اور دی چه مولے امگی دے ڈاکٹر سر آم راشی بوڑو لگئی فیس علی و مریضان گو نو لس روپے تی ڈاکٹر فیس والی او دش پی تو ورطا دارو لی کی او آغستی پینزیشت روپے دی کی گی بچا خلا کوئی غلہ زیاد شو غلہ بنا زیادی که غریب سرا غلا کئی اخو لوی مجرم دی او که دا بنگلو سے دو والا غلی نو آغا سنگا دی اشریفان دا پا بنگلو کی کیو سیگی دا ٹول رشوت خوارا او دا قوم وینے او زوی سکلو خوڑلو والا پٹیکو کی کمیشنو نا چوکا لی لینو نا چولو کی کمیشن چوکا لی شکرانہ دی چی نئی داخلہ کرے تک کار دی نئی کری دا چوک کئی پلنٹر لاندی چی ناس دی وغت سوالی ام معززین شو او چی دا بد ارد چا دا شپیغلاو کرا کافر شو کافر دوارا دی زان با پاکے نا کزا کمیس میں پلیت تینو تپر تو گستلے پلیت کزر اٹھائی دا پار اغلا کم تا خزام بر سرائی میں خسات لے دا تا دا غی دا پار غلی زکا چی دا غی اخراجات نپورا کی پلیت طول دی د سپین خرپ زامنو کی بخاو خراب نلٹے و یو شے دی دا موئے جدا مردار دا دا غی دیا من چڑی پان خرک چڑی پلا کم دے دی چڑی پان خرک تا معزز ماتاو من سر اوزی گیا اچھ گوری سے با خزا بے پا ڈک ڈکی سورا کی آقا ورز میں وی مائی دا سچل جوی جی دا جنہیں جوڑا نوا آلو یا بورا دا آقا وی جوڑا نوا جنہیں جوڑا نوا لو یا امبر دا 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 پندو دا میخی عمر بورا وا ایدا جنہیں جوڑا نوا دا آقا شرمی دیدی دا دوی پسٹونو دا درے میں ارزی تبی ارکی ڈاکٹر لمزی دا خروس گوری او دے سٹنے یو اخترا چکاوا او مریض لے پٹوٹا کے تڑا تبا بیزی دا غزن تلا دا خلق دے دا بنی آدم دی مردار مل ٹولی او چوک دا امریکی خیرات چراشی زیم خورم تیم خورم زپ از مکہ کینم اوی خورم او تی پا میس کورسائی کینے گا چی تی پا میس کورسائی دگا خیرات خورم او تا معزز شوی او زی چی پا زمکہ ور تا کینم زیو خورم او زر زیل شو کدا غل دینو تا مغل خوری او زم غل خوری او تا پا کاشوغا غلو خورا او ما پا گوتا او سٹر پا غلو کی خواه خراب نی چی گینی دا خواه غل دی او دا خراب دی اگر چی دا بازی سڑی غلم دیر پاکی دا آغا قوم زمازی زانو عرض می داو چو مری فاروق گشت کئی یوازی گرزی
یو جنگڑا باندے ورغے چھ پکی نرے نرے فریاد خی چنیز دی ورغے نو بار سڑے ناس دے جاڑی ہمارے فاروق تے تپوسو کچھ والی جاڑی ورتے زب چیا لار لنڈا وار کار دے سدے چھ تپوس کے پدیش پا اس اغسڑی تے دات سے پتہ دے جدا امیر المومنین دے دا پتہ ورتے یا دا دا غب چرتا دا خیالی چھ پنی مشپگین امیر المومنینم گرزی او دا ملک سوکائے کے ورتے نا حل بوے وے حل ویم وے آو وے دی جنگڑا کے دننا زما خزر داغے سماشوم پیدا کی زدنن اتلے نشم دیتے ان کے غریب سرم نہ چرتا دائیرا وستے شم نہ ڈاکٹر را وستے شم نہ را سر سوک رازی نو جانم پا دے چدا مرن شیدا زما خزا چرتا امیر المومنین ورطویل چھ خواہ وی یو منت رامنڈ ہے پا یو منڈ کور ترا خزر پاسولا چالا پاسا وی چی والے وی اللہ دے دیر لوئی خدمت موقع پلاس ترکا یو مسکین دے او دے خزر بال بچ کی گی او سا قجوری او ستوان امزان سر روالا پا منڈ آگے زر زر کجورے و ستوان راغستی دی عمر مخ کیا و خزا ور پسے دفتے منڈے ہوئے اللہ اسے ویما پا خدا قسم چھ زدہ دے اسلام نم مالما نمال شرم رہا سی شرم رہا چھ اسلام کا وہ خدا خلقوں کے ہو ممکن لا اسلام شتا تو خوراش ہے اوش پکن خوار غریب و مزدوری او مارا پاس ہوا اور آتاو ہے جالا بھی دیگر ملاسب خزا میں بیمارا دا لگا دا اخپلا خزا دیر آواز تاو چید آگے دیکھ بالی زبا حکم دس تو بے کم تا سو بے حکم پکلی کی دا خان خزا با دا بشتی او د کلال د خزه خدمت لپنی مشپکه لاړه شي او یا بزرگانو تاجدونم کوي منزل او بکای دسی نو بیا پارام کی هغه د ثواب دا سړی خبره مناسب جنتونه نشتا ټول می ول مات کړی یو نشتا دوزخ کې می خصي خواله ده تازه ده که خیری ویل تمخ که ازو در پر ده لوی لوی جنده چه پزانو درولی دی ده لوی لوی جنده چه پزانو درولی دی او پا خلوتونو که دعا بوکڑو دعا بوکڑو تا خورشنی مشپکی وی خزا می ناجوڑا دا یو زنانا ور تا پکار ده چه تا سرا پشپکی خزا ویلی گی او بیلی دی دا مو آئی چه پلانه ده عمر فاروق تے چاہے پلانے ڈیر خسڑے دے وچ لین دین دے ور سر شوے دے وے نہ نوے نو بیا ور تا خسڑے مو آیا دا تجربہ او کئی پ خسڑو باندھی دا ٹریو کئی او دا غریب خزل ازی چوک دش کو لار بش ڈاکٹر لا ورشا دش پی پیاو بجبے ستا پلار را پانسے ڈاکٹر دیتے ہوئی ڈینمارک کی یو بجواو دی یو سڑی دی پیشو پخیٹا کے در پیشو بنی آدم پریدا دی پیشو پخیٹا کے در ٹیلی فون او کو ڈاکٹر تا ڈاکٹر تا ٹیلی فون او کو چراش زما دی پیشو خیٹا کے در لس منٹا کے ڈاکٹر پا موٹر کے رو رسے او سامان ور سره پیشو لے ستنی منی اوالے پخلکی ور تا گولای مولای واچو لے چاہ پیشو پا آرام شوا ڈاکٹر ور تا ویلے چھے ٹھیک شو جی وی بالکل وی خدا نو
که دیتا بیا تکلیف گنتنی ما پا شروع شو نو ما تا با بیا تلیفونو که نزبا بیا راسا ده پیشو پا خیطا که درد نند سندام را انسان لطه تکی سوک ولنیز ده نرائز ورسک نر روانم ورسک نر پا آغا ورزو که دا ورسک بند جوڑه دا انگریزانو جوڑو لو انگریزانو جوڑو لو خواه انگریزان زمون سینس دانانو نجوڑو لو دا انجینیران چی انگریزانو جوڑو زمون چه دا غشی سیبا دا سو دور تمبوبتی جوڑ شده زمون انجینیرانو مگر انگریزانو جوڑو ما نمخ که دا انگریز موتر روانو غلب شو چه سپی پا موتر روانو او ڈریونگ انگریزی کولو میڑا ور سرا ناس غلب موٹر دسی بریکی او آلو چی دا بمبیرائی گوندی موٹر تاورا تا را کشو خزا خاوند ور تدوارا او سپی پا غیق که دوینو گندر او چر دوینو گندر او موٹر رستو سیٹ کے واچو او موٹر لے بیاخ پاور زور پسی تیر چرالم لیڈی ریڈنگ اسپتال تے کی جولتائی تراؤ اور ڈاکٹرانو تے ہوئی چی دے دا غوی جی دا خمو روید سنگا بے نکو ڈاکٹران ٹول پیرا ٹول شو پس پی چاوالا زخم میندلو چاوالا سکول چاوالا سوچ میں کولو دا دے دا پارا اور پس رالم چی مال دام ما تا پارا یو سبق دی دا دیسی انگریزان چی سڑے پا موٹر ہوئی تی ہو تخت یا پا موٹر ہوئی چرا کشی سڑی تا نگوری چه زخمی دے یا خوک شو پل موٹر تا گوری چه خراب چه خونه دے دا موٹر والا چه مرشینو تاسو دا شیخان چه ای او نیکان دا دا کلی دا والا را دا غشی سوک والا یا کرسی وائی خان مرده نن خان مرده خان با نمری دا مونگ چه مرو خیر دے و که خان مرده نو مد مل قرآن شو تاسو اغا قوم نو تو آیا چه دا کم قوم نظام زندگی داوی آ قوم بم چر تا دنیا کی یو قوم گنه لیشه یا یو ملک بگنه لیشه عمر فاروق مخ که دیو خزا ور پسیده چه او رسیده خزی تا وی چه و خزی ستا دی پا خدای قسمی چی ده دی مسافر ده خزی دسی خدمتو که لکه ده خپلی مور و ده خور چسو خزای لارا ده ننه و ده بار پزمک آغا مسافر سرکی ناست چی لک سات تیر شد خزی ورت آوازو کو چی یا میر المومنین مبارک شاه ستا ورار پیدا شد مبارک شاہ ورار دی پیداش دیو خوار و دسپیرو دیو مزدور بچی تا دا امیر المومنین خزا وی چه دا زما دا میڑا ورار دی لکه دا رور زویوش تاسو با وی دا بیشتی زوی چه پیداشی چه دا می ورار پیداش وی او دا کلال زوی چه وشی تا با وی چه ورار میوشو سو کشو مرا ده کلال زویشه ده دزی ولی ده کلال زویشه هلگه ده کلاشن کوپی ولی چلو پلانی خان زویشه پلانی خان ده کلال زویشه ده پلانی خان زویشه خلقی با ده دانی خیجی ستاخلی نبا ده وینو ده زو تلاو جور چی ده کلال نامه ده سمرا پا خوارا خلاو آغستاو ده پلانی خان زویشه پلانی خان وای دست کنه تاسو دا غریب خلق سیلاب وڑو تاسو کلی کم چه دا خان دو پلانی خان زوشه پلانی خان آن کلال زوشه تاسو وی ملز بگان آگا هرگز ننالم من از دست دیگر هرگز ننالم که با من هر چی کرد آشنا کرد
منز بجوان لگا هرگز نلالم که با من هرچی کرداش نا کرد وی زبد بلچا دلاس سجاڑ ما ما سر چت سکی نخپل یار را سر کئی اسلام سر چت سکوی تاسوی کوی پا اسلام کی چت سمر دزی کوی تاسوی نن اغا خلقو پسی چوک مندی وی چه سوک شپاو رز درو دا چا چه کار درو ده دا غینا گیر چا پیر چوک ولالو منگاو تاسو پا قبر دا جنت پرمتی چوک ورکن زی ورکن تی امین را پسی وی نزمازی زانو دا امیر المومنین بی بی میرے تا آواز کئی چه مبارک شا ستا ورار پیدا شا اغا سرے مسافر چو اغا او بگنے دا چه او بگنے دا چه دا امیر المومنین دا راخ کلیش حضرت عمر پہ لاس کے خو وی ارے گما دننه خزی تا چه پتا اولا گیدا چه دا امیر المومنین بی بی زما خدمت ترا غلی پاغیم حیبت را عمر فاروق پر تصوی وی جوز روی شریعت قوم کا سردار ہوتا ہے جو ادروی شریعت قوم کا سردار ہوتا ہے وہی اللہ کے بندوں کا خدمتگار ہوتا ہے اے غریبا یری گما کم سڑے چھ دے قوم سردار وی اغا پا حقیقت کی دے قوم خدمتگار وی او زہ دانن امیر المومنین ولی ما بجائے اتنا بھی خدمت آپ کا سر نہ سکتا تھا بجائے اتنا بھی خدمت آپ کا سر لا نہ سکتا تھا غلامی کی سند شاہ امم سے پا نہ سکتا تھا کزد غریب و خدمتگار نوے زد بھی کس مددگار نوے نو دا محمد رسول اللہ پا غلامانو کی واللہ کنن زمانہ موے دا زد چھ دمرا لوئی مقام خدای ما تا نصیب کرے چھ دا پیغمبر پا خادمانو کی حسابیم دا غی وجہ دادا چھ زد غریب و خدمتگار تا سو خیال را گئی چھٹی ورکو چھ سبا دفتر تراشا چھ دے ما شم دا پارم نفق جائے نو زما عزیزانو ایمان ام داده اسلام ام داده او دین ام که زمون تصور دا نی مون کی ایمان نشی اسی ایبا چه سیزون ایو ادا خز خبر ادا چاورتا ہے دا میڑا دے پوزی نشتا وی دا بی پوزی دی اس خدای درات تخیر کی جی پا کسمت میں ونو زد سچر نو اس مونگ بی پوزی نو دا بی پوزی دی اس مونگ خدای خکی نو اس اوب کچر اصلاح زمونگ نکی اصلاح نکی ما تا یقین نده چه دا سی وقت بم پا پاکستان راش چه دا قوم با بیا رستو لارشی لکا سورل سوا کال مخ دا ما تصور نیست اغل روز تو تلا خود سکه چه خالی اغا بوی قدر ممتران دا من تصور بس پا دین که اغا شه منو چه کم زمونگ دا فیدی کم زمونگ دا فیدی نی آن دین تراغی پوری منو چه دا دنیا نقصانم پکی نی چه دا دنیا نقصان ام پکیوی واللہ کا بیا دین من بیا دین
اگر عورت دیو سڑی لبڑا لبڑا عجیبا دا پکور لب علیکہ سواری وی دی کور کے زدیر شکالا اسے دلے ما دیر زر روپائے دا قبضی پر خو ہوا کور دا چاو وی کور دا دو نو تا پکی اسے دی دیر شکالا پکی امو اسے دی اس دیر زر روپائے در کی وی چاو جا دا قبضی پیسے ہوا شریعت کے سو حکم دے ما شریعت کے دا حکم دے چی پردی جہداد کی سوک پروتی آور تو ہوئی چی پدی منٹ بار شلو سیکنٹ بم انتظار نکے مالکانہ حقوق دے دو ویل نو بیا زا عدالت تزم از ور سر شریعت نکو نو عدالت دا پیرنگی قانون خلا باقی دے کن نو پخپل جہداد با بیا سور لسکال مقدمہ کے دا ملک دے داد اسلام آغد اسلام راغ ہے کہ خیری پہ دخدی الکہ خبر ہو رہی اگر ورس چاوی یو ملا تقریر کرے چ الکہ دا حکومت وئی چ اسلام را راولو وزیران وئی غریبان وئی مالدار وئی ٹول ملک چگی وئی چ اسلام راولو اسلام راولو نو رکاوٹ پکی چ شے دے سشی سار کڑے دے چاگا دیواری چین ور تمخ کے والے شوے دے کتس شہدے پکے صدر سیبو اسلام حکومت و اسلام وزیران چی چرتا پاسی وی رونو آرام سرکے نہیں آغاز دا اسلام با قبائلو نکے گی نو چھو ٹولا مشینری لگیا دا چھ اسلام اسلام اس دا اسلامی سار کرے چاہے جائے پدی تا سو پوئے گی زپی پوئے گی اسلامی سار کڑے خزو دے قسم پا خدا دے کد پاکستان خز اسلام ہوا ہے کغواری خز ندی شیبا ترکی اس پا جوڑا گا پا دے چنے وانڈے ورکولو ورکولو اس آگے تا موگی ٹنگی وچے کم موگی پورے تڑے غلپ راویستے کم پوری تڑے غلط پراویستے ہیں لکا پا دے اس پہ چبالا دا و چبالا دا خود اخپل اللہ سا دے مستا کڑا کرنا تا چی درے من لاشتا گویا کی جنائے وے نو مستی ہی پا ملکی امولا تا با پتہ نہیں ملکی اسلام رکاو کڑے خزو دے خز نو اسلام چراشی نو بیا با دا پاکستان جینا کئی دا کرکٹ تماشاو کی رانا دوی برا نبیا پا چادرائی که دا کورا بار روزی اگر ورد را تچاوی وی الیکشن را روان دے تا الیکشن کی بودرے که دا خزو بات دیر مو آیا مال سوک چی دا خزو پا ووٹ پاس شیام خزائی زد سکوم الیکشن زب بادشاہی زب بادشاہی واللہ وی دستا در با پا ہزار در مانور نکما دستا در با پا ہزار در مانور نکما آشنائی بدی پا این و آنور نکما مالا چید محمد رسول اللہ دا بیان کول توفیق خدا را کرے دے کدا مذہبا زد زیاولک پا کرسائی ورکوم نظما پا غوما پیڑے دلانتی یو ورز یو گنٹا چی اللہ زما جبلا دا توفیق ورکرے چی زد محمد رسول اللہ خط و خال دنیا تا پیش کم دا با دا دنیا پا بادشاہو ورنک نو زکوئی چی کہ یو ظلم دی زلفی پلاس کی اوزی
کئی ظلیم دی زلفی پلاس کی اوزی یو ویختب دی پدرس جہان ورنکمان کئی ظلیم لاستا پبو سبرشی دا نعمت بد جنت پخوان ورنکمان پرحمان داستا د شندو جام حرام دے سو دخپلو وینو جام تاوان ورنکمان تو بادشاہ ہے رحمان بابا وی رحمان کوک دستار تڑلے قلندر دے تو بادشاہ ہے تو رضی بیغم ہے دشپے بیغم ہے گرزم بیغمہ کینم بیغمہ پاسم بیغمہ دا فرض ادا کولو توفیق خدا را کرے دے سو پورے چی دا حق وینا تعلق دے چی جنڈا پکی ولاری ہو دے اسمان تا رسیدلی ورطا میویلے دے دا بادشاہ ہے خدا دے ما دا کس اڈب ممبر نکی دا روٹی خلاص ممبرانو گور دا سیدی خدا ہے خدای دې ما دغه سی وزیر نکي چې کوم کلی لرای شي او سیبه تاسو ولا درخواستونه ورکي درخواستونه ورکي آ چې لاړ شي ا ردی ټوکرای کې وګور خدای دې ما د سی وزیر ها داسې وزیر مې دې خدای کی چې وایم چې خزه مې کبارو لیدنه پوزه ته پرې کوم او د دارو لپاره خزه په سرک ښکارا نشته داسې غواړم او ډېر غواړم هم نه یو څو ورځو تاسو به بیا وګورئ چې دې ته وایي هغه به څه حکومت وي چې زه ښځه لم په سر چې خویندو لا حکم ډېر پاتې دی نور به هم درکوو مطلب یې دا دی چې څه ونه وایي رونه ځي سره کوته لا ډېر نو څه حق پاتې دی مونږ نه پیدا جنډا بازار اجڑاګان جوړ کړه دوی نران دي مونږ ښځې یو نورې لا څه پاتې دي تاسو په ایمان وې په دې ملک د خدو څخه حق پاتې دی څه پاتې دی پوزې موږ سه شرمې دلو نورې څه پاتې دي نو زما عزیزان عرض داو چې دا ټول منافقت منکو شرارت و اذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض فساد فزمکه کې مکوئ قالوا انما نحن مصلحون جی مونږ نه کان الله وی الا انهم هم المفسدون پوی شای پیغمبرا ام دوی فساد کون کی دی ولیکن لا یشعرون خدا دم ربی و کفتی چی پا خپل فساد پوئی گی ام نا او دولت کی گٹڑی بیا پورا تفصیل پہ اخبار کرا گلے حکومت تدا پکار ندی چی دا چاپی نیم لکا روپے وروڑی دی چه دا رونی سی او سرلان دی او خپی پاس ورند کی پکار ندی دا سی حکومت غریب ازگار ندی آلتا سولات کمیٹای جوڑی کار زیاد شوی دی پا دی کلو کی پی جگڑی کی گی یا وہ امام انبر کئی دی سولات کمیٹای لگا پا طور بلا مات شی سو اور پسیشتا نا خدای دې وای چرته د زکات کمیټه ممبر شنو سخو به پکې وه کړ سوالات کمیټه ممبر کی دی ته چاویلی دی دا چې تاسو به صدر پاکستان سره ډایرکټ ملاوي گئی نو دوی ور پسې او تر ګرځي چاله صدر صاحب سره چې زمې لاو شي خدا کړي سوق تپوس مو کی کم بخت په آرام کی نه په خړ سیلاب یوړې شي سوک پکی گیرو والا ولار دی فوٹوانی رازی سوک پکی پرم اے اقلو کئی غبت بخکاو سوالات کمیٹائی پا ٹول دنیا کی دا تبلیغی جماعت نا اچھا تا کمیٹائی دا سوالات بلا نا پیدا واو نا با پیدا شا زما دی پا خدا قسمی چه کم کار د مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ د برکت پا دی دنیا کی گی کم کار دا بنسو کو کی او نے کڑے ہو تاسو خیال را گئی
نو پا ملک کے دو صلات کمیٹے موجود دی حی علی الصلاح حی علی الفلام صلات کمیٹی دا پنزو وقت مالے خلق و تچغی والے کی کہ ادیا صلات و خیر من النوم پا دا غوک کے در تچغی والے شی او کہ دکان او کاروبار کے ناستے نو لوئے لوئے ڈالے دکان تا در شی او دا خدای دا دین دعوت در کی او جماعت تا دیرا والے دا صلات کمیٹے ہی او بیا چه سوک بدبخت سوک بدبخت او دا ابو جهل رگی پکی آپ صلات کمیٹو تے جماعت تراوی اخو تورا شڑائے دا وی پساب البیس پینا نکی عبد الرحمن پساب البیس پینا نکی عبد الرحمن آشڑائی چی دوڑائی اصلی طور دی چاچی خمبیر پلی تی او خمبیر مرداری آپ منونو سابونونو تپی اومگا تخو اسپینا دا پاکستان دا خزو خمبیر مردار دی دا خوار تا کروڑونا سوالات کمیٹ سڑولا خود سوالات کمیٹای جوڑا کرا خزولا دیتا جوڑ کرا خزولا آغا ورزی دو بجی وی دا غرمی یو خزرال دلتا جماعت ترال زماعتا پوسی کول بار پا دے سرک پا خپلا موٹر چلی یواز موٹر کے ناس تا دا او پورا دا امبر سرائی میخا چیز ورد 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 ویما دا غوان ورد او را کٹھائی وای دلتا نالک ور سر شوی دے نیغی دا ورزی پا دو بجی زمون کور تراوست کور ترالا زو مغا پرو تم را پاسی دم آما شمان را تیو سو خزر چی را پاسی دم آلو یا بلا دا سی خیر شا ویزه دا کوئٹی نر آغلی ما او پا دی سٹیڈیم کی دا سنتکاره نمائش لگو او سباب پا اونی می بجی وزیران رازی او پاو باندی پا او بجی با تراشی او داغی افتتا با کهو بیا خو خام خواب رازی او کرانه لینو زبا در پسی بیا رازم ما تیجی مال دیر خدا انشاءاللہ فکر مکو وینکن مولانا سے مستا متعلق او ریدنی چا دیر سخت سڑے دی او کرانه لینو بیا با در پسی رازم او بیڑا دی غر کشمال چو ضروزی خیر لارا سبا پاو باندی پا وزا خوادی خواکی دم چی دا کٹای بیارانش سنتکاری بیو نمائش بیو خیر زخو خدای بیا دورانا وستا او زتلم اومنا نو سبا میں اخبار کی اوکت سیب زمون وزیرانو کینچی لاس کی نیولی ما او تاری پریکولو دا کٹای ورسرا والا آراوا مشرق اخبار کی بم کتی دا ورسرا والا از ما مرگرو ما تیل ویل داو گورا کتا تلے وی اس بستا فوٹوم ورسرا آگلے محض ما فوٹو چی خز سر راشی دادا سے بنی اسرائیل قوم دے جی ما بچر تبیا ماف کی وراشا کنا خزو پسی بدوی داو گو رئی داو گو رئی پا دیم پویوم چی دا قوم ملام ماف کولو والا ندی دا آغا قوم دے چی زکاة فرض شو نو موسیٰ علیہ السلام قارون تاوی چی زکاة فرض شو زکاة و باسا آغا چه زکاة ویس تو صدر لوی شیو آغا وی دمرا زکاة خوزنشم ورکولی زخو بغرکش و
ویدا دا خدای حکم دے ورکے بے یو خزای مسئلہ تکڑا یو بکس دا اشرفو ڈاک ورکو چه دا دا اشرفو بکس والا کچی موسیٰ علیہ السلام پا تقریر شروع کی او دے خب جوش کی راشی نو ترا پاسا او آیا چه دا تقریر ما او رای دما سرا بیگا بدفیلی کرے دا الزام پیو لگا دا پا مجلس کی کی ناستا و موسیٰ تقریر کئی کچی خب جوش کی را غی دارا پاس دا بجائے دی چه الزام پیو لگئی خلین اوت چه لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم علی بیگام قارون سر وعدہ دا کرے وہاں خلین میں اوت دا تا سو پوشو دی نو دا آغا قوم دے چه دا حق وینان بعد پیغمبرانو لم دے الزاماتو سازشو نہ کری نو نن میں اولی دا چه اگه خزا چه کما ده کوئٹی نراغلی و ده سنتکاره نمائشی پا سٹیڈیم که لگوله او زمون ده وزیرانو افتتاح کرده و چه رونو تا سارام سرکی نی اسلام آغاز وزیر کی پس اخبار کی گوری کنه صلات کمیته خیر مقدمه کرده پلانی ممبر تا مبارک باد و پا طور بلامات شئی اے طور سیلاب میو سے منبر لد سے مبارک باد ور کے خود چواڑیانو جمعدار شو کنا اے پتن درو لگی دا منبران کولے تش دی خو خپل خیٹی نہ ڈکی گی نو تاسو لا بس در کی تراشی دا ورنے او دا سر کو نو گوری دی امغا سے بیڑا تبا مبارک بادی دا چاپلو سیگر بچو یو نوی وزیر اغسطه ده چه گور اخبار کی مبارکه والا رازی پا تو پاو لگه ده با او کی چه ده نورو چه ملک تیپر کو چه از دل مبارکه ورکه وی ده دست قوم ده خدای راست او رضی و سڑی ماته ویوی تا مارون بی سڑی اولی ده چه نومید اخکاره شم مای نومیدی قرآن کی راغلی ده چه ان الذین کفرو سواهون علی انذرتهم ام لم تنذر اے پیغمبر کہ یرے او کنے یرے دوی ایمان نہ رہی نال دوی بیڑا کر کدا اگا سٹیج تا دوی رسی دلی دی چی دین دا توقع نشی کے دے چی دین بعد بم داخل خلق خدا تو گو رہے مبارکے پرے دے دے ملک فکروں کئی دے ملک لاج و ساتھیں پا خدای قسم کدا دروس بمباره پا پاڑا چنار بانده دا فال ما تا خنخ کاری دا فال ما تا خنخ کاری کد دی جوابی کارا ویوشوا بیا بسار اغوی منی کیگی نا سلو نا زیاد کسان پا کمرک دانا چی یوازی کابلیانو لی لوکل خلق پا کیوشتے کی او زمون پا ملکی کابلیان ناس دینو زمون ملکی بے ولی ولی زمون ملک خو پناور کرے آیا اغتا دا اجازت شتا چه کم ملک چالا پناور کی وغا دی ورپسیزی والت دی ولی دا دی فکر پکار دے چه مون بسکو زان تیارول پکار دی که وقت را گئے چه سبا ده بغیرتای پا مرک ہو نمڑ کی گو کنه که مرگی خوچه ده غیرت مرگی که گولایی خوچه پسینه کی خوڑلوی ده تختیدو گولای خو نئی سبا که دو طاقت عظیم ستا پسر ناستی که دیخو انڈیا دا استا عظیم ترین دشمن کافر چرے دے مسلمان دوست کے دینش کدے خواروس دیست ستا عظیم ترین دشمن خیال دے ملکو ساتا وقتی طور مفادو پس منڈے موا اس دے قوم مزاج بسو کرا بیدارائی دا خلق بسڑی کئی سو تب چوک سڑی کی خدای پراستائی کپ خبر اپوئی گی دسی چل دا لکا خر تا چڑول کے وئی
نو خر د ډولکی په خوان څه پوي